نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای الله تعالی ته محبوب او خوش عمل په خپل وخت کې لمونځ کول دي. د کامیابی لار د سهار د لمانځه څخه شروع کیږي. چا که د سهار لمونځ قضا کوي هغه د کامیابی لار ورکه کړه. نبی علیہ السلام فرمای چا چې د لمر ختلو او لمر لویدلو مخکې لمونځونه ادا کړل د جهنم له اور څخه به وساتل شي. لمونځ په قبر کې د انسان لپاره چراغ ده. د سهار لمونځ د انسان روح او ذهن تازه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای مسلمان بنده چې کله په لمانځه ودرېږي نو ګناهونه یې داسې تویږي لکه له ونې څخه چې پاڼې تویږي. په بل حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمای هغه کس ته به الله جل جلاله د قیامت په ورځ د خپل رحمت سوری ورکي چې په ځواني کې د الله جل جلاله عبادت کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي زما د امت تر ټولو بدبخت انسان هغه ده چې لمونځ نه کوي.